دا یو غزلو چې هغه نن تقریبا 15 یا 28 کاله مخکې ما لیکلی جی او هغه ما په دې لیکلی چې زما یو ملګری و هغه د ټبر وفات شوی و هغې ته ما دغه ویلې وه خور مې ورته ویلې وه جی چې بیا وفات شو د کینسر په مرض 3 ماشومان ترې پاتې شو جی نو هغې باندې ما یو غزل لیکلی چې بیا ریکارډ هم شو ډېر عجیبه غونته کې نو هغه ستاسو په وړاندې دی را سره شریک کړئ خپل زړګي او ستا یادونو سره سو کړم خپل زړګي او ستا یادونو خپل زړګي او ستا یادونو سره سو کړم ستا د نښو او ګلونو سره سو کړم نښې ګلونه درې واړه بچو تا د خاورو جامې واغوستې اوده شوې تا د خاورو جامې واغوستې اوده شوې ماله نه راځي خوبونو سره سو کړم ډېر ښکلی او تا د ژوند په لویه لار یوازې پرېښوم تا د ژوند په لویه لار یوازې پرېښوم د زړه سره ستا له وزونو سره سو کړم او زه په رټو رټو اوښکې ورته توی کړم زه په رټو رټو اوښکې ورته توی کړم بې زبانه تصویرونو سره سو کړم ډېر ښکلی او پرهرونه به د زړه خلکو نه پټ کړم پرهرونه به د زړه خلکو نه پټ خو د اوښکو سیلابونو سره سو کړم بیا جی دا شعر بیا پرهرونه به د زړه خلکو نه پټ کړم پرهرونه به د زړه خلکو نه پټ کړم خو د اوښکو سیلابونو سره سو کړم او ما چې ستا په محبت و تعمیر کړي ما چې ستا په محبت و تعمیر کړي بې له تا د محلونو سره سو کړم ډېر ښکلی او تسلیانې که زړګي له ډېرې ورکړم تسلیانې که زړګي له ډېرې ورکړم د عاجز سوو شعرونو سره سو کړم تسلیانې که زړګي له ډېرې ورکړم د عاجز سوو شعرونو سره سو کړم